اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران او زړه ته نږدې زده کوونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. الله تعالی دې وکړي چې روغ صحت ولرئ او د خپل درسونو ترڅنګ د نوي درس لپاره آماده اوسئ. خوږو زده کوونکو د 10م ټولګي د انګلیسي مضمون ساعت دی. په تېره خپرونه کې موږ تاسو د کتاب 80مه ورقه لوستې وه، ورډ سټډي. یو څه نوي لغتونه مو لوستي وو، په دې هیله چې هغه مو زده کړي وي او هغه لغتونه مو په جملو کې هم استعمال کړي وي. زموږ او ستاسو د نن ورځې درس د کتاب 80مه صفحه ده. کلاس 10th lesson ټولګی دی ګران زده کوونکو. سبجیکټ انګلیش، مضمون مو انګلیسي دی. یونت 5 پنځم فصل، پنځم یونت دی د کتاب، پنځمه برخه ده. لیسن 4-5 درس مو څلورم او پنځم درس دی. ټایټل عناوین سل ولو، ورډ سټډي او رایټینګ. دوه عنوانه لولو، یو ورډ سټډي ده او بل رایټینګ دی. پیجز 61-62 د کتاب ورقې 80مه او 82مه ورقې لولو د کتاب. پروګرام 31 یو دشتم پروګرام دی زموږ ستاسو یو دشتم لوست یا درس دی د 10م ټولګي د انګلیسي مضمون. ابجیکټیو هدف مو څه دی؟ لرن نیو ورډز، د نوي لغتونو زده کړه. راځو ګرانو زده کوونکو د نن ورځې درس مو د کتاب 80مه ورقه ده، 80مه صفحه ده. یونت نمبر 5 پنځم یونت دی. لیسن نمبر 4 څلورم لوست، څلورم درس دی. ورډ سټډي د لغت مطالعه. چوز د کریکټ ورډز، صحیح کلمات، درست کلمات یا لغتونه په نښه کړئ. ګرانو زده کوونکو لاندې موږ تاسو ته دوه دانې اکټیویټیز فعالیتونه راکړل سوي دي. اکسرسایز دي، تمرینونه. په هر فعالیت کې 5 جملې دي، د هغې ترڅنګ 5 لغتونه یا 5 کلمات لیکل سوي دي او هر جمله کې یوه دانه خانخالي ده. موږ تاسو باید د دې لغتونو څخه یو لغت یا یوه کلمه راخلو او په دې خانخالۍ کې به استعمالو. کوم لغت چې مناسب لغت و، د دې جملې معنا یې پوره کوله، تکمیلوله، هماغه لغت په یاده جمله کې لیکو. راځو د مثال په ډول لومړی نمبر 1 1000 افغاني is the خانخالي of these notes. ګران زده کوونکو په دې کې کومه کلمه مناسبه ده؟ په دې جمله کې کوم لغت استعمالو؟ ای value. 1000 افغاني is the value of these notes. زرګونه افغانۍ وایي د دې نوټونو جګترین نوټ دی، لوړترین نوټ دی. همداسې دوهم لغت بانک نوټ دی، بانکي پیسې یعنی بانکي کاغذي پیسې. سی سیریل نمبر دی، مسلسل نمبر. ډي کرنسي پولي واحد. ای ویلیو ارزښت یا قیمت. دا 5 لغتونه دي ګرانو زده کوونکو او 5 جملې دي. لومړی مثال ما تاسو اجرا کړ او د دومې څخه تر 5مې پورې تاسو خپله کار وکړئ. په هره جمله کې یو مناسب لغت یا کلمه استعمال کړئ، کوم لغت چې د دې جملې معنا پوره کوي. راځو دوهم چوکاټ ته. په دوهم چوکاټ کې هم ګرانو زده کوونکو 5 جملې دي، بیا 5 لغتونه درکړل سوي دي. هره جمله کې به یو لغت استعمالوئ، یو لغت به دویم ځلې نه استعمالوئ، فقط هر لغت یو ځل استعمالولی سئ. لومړی لغت دی چینج، تغیرول یا تبدیلول. بی دوهم لغت دی اپیر، معلومیدل یا ښکاره کیدل. دریم سی لیدل. डी هډبیټر معنا باید. ای انټروډیوس معنا معرفي کول. 5 جملې دي، 5 کلمات دي. هر کلمه به په جمله کې یو ځل استعمالوئ. دا ستاسو د کورنۍ وظیفه ده. راځو لاندې برخې ته. match these words according to their last sounds. Look at the example. match these words لاندې لغتونه وایي match کوي، ارتباط سره ورکړئ، سره ونښلوئ. according to their last sounds د اخرنۍ غږونو په واسطه. look at the example مثال ته وګورئ. example ته ګورو. cheap, keep, see, me. ګران زده کوونکو دلته موږ او تاسو ته 2 کالم راکړل سوي دي د لغتونو. لومړي کالم کې هم 10 لغتونه دي او په دوهم کالم کې هم 10 لغتونه دي. لومړي کالم کې ګورو چې د هر لغت د هرې کلمې اخرنی غږ
په دوهم کالم کې د هر لغت سره مناسب و برابر و یعنی ورته غږ درلوده هغه سره مچ کو. هر کلمه یا هر لغت په کالم A لومړي کالم کې هغه اخرنی غږ چې د کالم B اخرنی غږ سره برابر و مشابه ورته والی درلوده دا سره ارتباط ورکوي مچ کوي. د مثال په ډول چیپ کیپ. چیپ اخرنی غږ ته وګورئ ګرانو زده کوونکو ایپ او د کیپ هم اخرنی غږ ایپ دواړه سره ورته مشابه دي مچ کړي دي. دوهم سی نی. د سی اخرنی غږ ته وګورئ ای د نی اخرنی غږ ای دواړه سره ورته دي. راځو لاندې لغتونو ته. لومړی لغت دی کیک. دوهم لغت فیس شکل. دریم کلین. څلورم بلډ. نمبر 5 چیز پنیر. بلډ جوړول ترمیمول. کلین پاک. نمبر 6 وود لرګي. نمبر 7 فوت پخه. نمبر 8 هډ سر. نمبر 9 کټ قطع کول. نمبر 10 بال. راځو دوهم کالم ته. A موت وضعیت حالت. B روت ریشه. C میټ د میک دوم حالت جوړ کړی و. D میشین ماشین. E افغانیس افغانی. F ټال اوږد لوړ. G بټ مگر. H ویلډ وحشي. I میک جوړول. J کیس ښکلول. راځو کالم A لومړي لغت ته کیک. د کیک اخرانه ساوند یا غږ په چی شي ختم شوی ګرانو زده کوونکو؟ په A کې E. A کې E. راځو کالم B کې د کوم لغت اخرانه غږ دې سره ورته دی مشابه دی دواړه سره مچ کو. موت روت میډ میشین افغانیس ټال پټ ویلډ میک. میک دی ګرانو زده کوونکو. کیک A کې E ایک اخرانه غږ دی او میک هم اخرانه غږ A کې E دی ایک. دواړه سره یو ځای لیکو دواړه سره مچ کو. همداسې د دویم څخه تر لسمې پورې ګرانو زده کوونکو په دې باندې تاسو سره کار وکړئ. په کالم B کې هغه کلمات چې اخرنی غږ د کالم A لومړي کالم لومړي بخش اخرنی غږ سره ورته وي مشابه وي دواړه سره مچ کوي مخامخ ولیکئ. راځو خوږو زده کوونکو د کتاب 22 صفحې ته 22 ورقه لیسن نمبر 5 پنځم درس دی یونت 5 هماغه پنځم فصل دی پنځمه موضوع ده پنځمه برخه ده د کتاب رایټینګ لیکنه. Section A read these notes about our Afghan banknotes. لاندې یادښتونه د افغاني پولي واحدونو په باره کې ولولئ. Number 1 the newest Afghanistan's 100 Afghanis note. نوې سلګیز افغانۍ سیاه سلګون. دوهم 14.5 centimeters long 6 centimeters wide 12 سانتیمتر اوږدوالی او 6 سانتیمتره پراخوالی. نمبر 3 blue. نمبر 3 purple blue and white. purple ارغواني blue ابي and white او سپین. نمبر 4 on the front په مخامخ د نوټونو پولي خشتي ماسک یعنی د پولي خشتي مسجد دی. a secret picture of میرویس نیکه grave او یو پټ پنهانی تصویر د میرویس نیکه د زیارت هم دی. 5 د ویلیو ارزښت قیمت. 6 on the back شاته گیټ اف قلعه بوست ان لشکرګاه. قلعه بوست گیټ یا دروازه کومه چې لشکرګاه کې ده د ویلیو بیا ارزښت. نمبر 7 سیریل نمبر مسلسل نمبر. راځو ګرانو زده کوونکو سیکشن B ته. now read the following paragraph with your partner and compare the notes in A above with the sentences in the paragraph below. now read the following paragraph. اوس لاندې paragraph ولولئ with your partner خپل ملګری یا دوست سره and compare the notes in section A. او هغه نوټونه یادښتونه چې موږ تاسو اوس په لومړی سیکشن کې ولوسته پورته above with the sentences
مقایسه کوي in the paragraph below د لاندې paragraph سره. کوم نوټونه چې سیکشن A کې یعنی دلته پاس ولوسته دغه رایټینګ برخه کې سیکشن A کې دا نوټونه چې ولوسته و نوټ او یاداشت دا وایي د دې لاندې سیکشن B دی paragraph سره ګرو زده کوونکو چې څه کوي مقایسه کوي کمپیر کوي. راځو paragraph ته. Let's look carefully at the newest Afghan 100 Afghani note. It is 14.5 centimeters long and 6 centimeters wide. Its main colors are purple, blue and white. On the front there is a picture of Pulikhishti mosque. In the right side in a picture of Mirwais Nika grave. In secret in the left. The value appears in 3 corners. The serial number appears in black color in the top left corner and down in the right corner. On the back you can see the gate of Qalai Boost in Lashkargah and the value appears in all 4 corners. Manate Razul, let's look carefully at the newest Afghan 100 Afghani note. Razi we pazir sara د نوي سلګي سوګورو سلګون نوټ ته وګورو افغانیو. It is 14.5 centimeters long. دا یو ګدواله دی in 6 centimeters wide. wide سمنه پراخواله او دا پراخواله دی. Its main colors are blue. Its main colors are purple. هغه اصلي رنگونه کوم چې پکې استعمال شي هغه ارغواني دي blue ابيدي in white او سپین دی. purple ارغواني blue ابي white سپین. On the front مخامخ د دې پیسو there is a picture of Pulikhishti mosque. د پولیخشتي مسجد تصویر دی. in the right side خي طرف ته بیا in a picture of Mirwais Nika grave. د میرویس نیکه زیارت دی. دا غیو تصویر دی انځور دا in secret in the left. چپ طرف ته په پنهانی ډول مرموز ډول دی. The value appears in 3 corners. د پیسو ارزښت یا قیمت په 3 ځایونو کې وي معلومیږي. The serial number appears in black color. مسلسل نمبر د دې نوټونو چې دغه په تور رنگ کې دی in the top left corner. پورته چپ طرف ته and down in the right corner او لاندې خي طرف ته. On the back به د پیسو شاته you can see the gate of Qalai Boost. تاسو کولی شئ د قلعه د بوست د قلعه دروازه وګورئ in لشکرګاه کوم چې لشکرګاه ښار کې ده. and the value appears in all 4 corners. اول ته به د پیسو ارزښت سلور خواو کې معلومیږي سلور واړو کنجونو کې ښکاری یا معلومیږي. راځو سیکشن سی ته. now read the following notes. لاندې یادښتونه ولولئ and write a paragraph about it. او د دې په باره کې یوه مقاله ولیکئ یو پاراګراف ولیکئ. لاندې ګران زده کوونکو ودانې نوټس یادښتونه موږ تاسو ته درکړل شوي دي. د دې په باره کې موږ تاسو یو مقاله لیکو یو پاراګراف لیکو. موږ دا نوټونه دا یادښتونه په خپل پاراګراف یا مقاله کې استعمالو. لکه څنګه چې په سیکشن A کې تاسو ته نوټونه درکړل شوي به سیکشن B کې تاسو ته یو مقاله د هغې په باره کې جوړه شوه. اوس هم سیکشن C کې موږ تاسو ته بعضې نوټس یادښتونه راکړل شوي د دې په باره کې څه شی کوو یو مقاله لیکو. دا به هم ستاسو د کورنۍ. راځو دا نوټونه لولو. The newest Afghani 100 Afghanis note. نوی سلګون. راځو دا نوټونه لولو. تیر به کټ شي. راځو دا نوټونه لولو. The newest Afghani 1000 Afghanis notes. نوی زرګیس افغانۍ زرګون. د هم 15.5 centimeters long 15.5 سانتیمتره اوږدوالی 6.6 centimeters wide دا یې پراخوالی دی. 3 red رنګونه سور پینک ګلابي یلو ژړ ان وایټ او سپین. ریډ ګران زده کوونکو ریډ لیکل سوی READ دا ریډ دی یعنی سور رنګ. څلورم on the front شاته shrine of حضرت علی د حضرت علی رضی الله عنه زیارت a secret picture of میرویس نیکه grave
بیا هم د تیر په شان هماغسې د میرویس نیکه تصویر دی په مرموز ډول. پنځم د ویلیو ارزښت دی 6 and the back shot a grave of تیمورشاه د تیمورشاه زیارت د ویلیو. بیا ارزښت هغه قیمت 7 سیریل نمبر مسلسل نمبر. دا نوټونه ګران زده کوونکو موږ او تاسو د دې څخه یو مقاله جوړو. دا په جملو کې سره ترتیبو او به یو مقاله ترې جوړو، یو پاراګراف ترې جوړو. دا ستاسو کورنۍ دنده سوه. خو ګوز زده کوونکو د نن ورځې درس مو همدومره وه. خدای دې وکړي چې زده کړی مو وي. ستاسو د نن ورځې کورنۍ وظیفه د کتاب په 1 او 2 ورقې کې شوې. 1 ورقې د کتاب کې تاسو ته مې یو څه ایکسرسایزز درکړل چې هغه به تاسو څه کوئ، د هغې خانخالیانې به ډکوئ. او په 2 ورقه کې د کتاب سیکشن سی یو څه نور سی یادښتونه دي خوږو زده کوونکو، د هغې څخه به تاسو یو پاراګراف جوړوئ، یو مقاله به جوړوئ. دا ستاسو د کورنۍ، دا ستاسو د نن ورځې کورنۍ دندې شوې. تر بلې خپرونې، تر بل درسه چې زه شمس ناصري ستاسو خدمت کې حاضرېږم. تاسو په خدای تعالی سپارم. ښه وختونه، ښې شېبې. د الله په امان.